د ترافیکو ریاست پای د خلاص موټرو د سب مودا یو ځل بیا د زمری تر یوشتمې تمدید شوې ده. د ترافیکو عمومي ریاست پر خپل ټویټر لیکلی د خلاص یو کلی وسایطو د سب مودا د روان کال زمری میاشتې تر یوشتمې تمدید شوې ده. بیان کې ویل شوي د یادو موټرو ټولو مالکینو ته خبر ورکول کیږي چې دا وروستی چانس دی او باید په ټاکل شوي وخت کې خپل وسایط په خپلو اړوندو ولایتونو کې ثبت کړي. سرچینه زیاتوي که چیرې له یادې ټاکل شوې مودې د چا موټر له ثبته پاتې شو، د کابینې لخوا له منظور شوي طرزالعمل سره سم به ورسره قانوني چلند وشي. دغه راز سرچینه زیاتوي دا چې دغه پروسه یو ځل بیا د دوو میاشتو لپاره تمدید شوې. د یادو موټرو ټول مالکینو ته خبر ورکول کیږي چې دا ځل په کابل کې ټول کسان خپل موټر نشي ثبتولی. په بیان کې راغلي یوازې هغه مجاهدین چې د اماراتي ادارو د هویت کارت لري او هغه کسان چې له دې مخکې په درې میاشتنۍ سب پروسه کې د خپلو اسنادو نور تای مراحل په کابل کې پای ته رسولي او یوازې ثبت یې پاتې دی کولی شي چې د لوی اختر تر رارسېدو پورې چې د روان کال د چنګاښ له اومې نېټې سره سمون خوري خپل وسایط په کابل کې ثبت کړي. سرچینه لیکي له اختر وروسته د ټولو پر مخ دغه پروسه تړل کیږي او هیڅوک د شکایت حق نه لري، خو په نورو ولایتونو کې به د زمري تر یوویشتمې دغه پروسه دوام لري. دا په داسې حال کې ده چې د ښي لاس یو کلي موټرو د سب موده شاوخوا درې میاشتې مخکې د 1401 کال د کب په یوویشتمه پیل او د 1402 کال د غبرګولي په شلمه پای ته ورسېده. د ترافیکو ریاست د معلوماتو له مخې په دې موده کې شاوخوا 210 زره موټر ثبت شوي دي.